سا ډیر دي کنه زما په نوم خو نن سبا ډیر انعامونه نور ته ملاو شي دي زما ته نه دي ملاو شي دي اول ورځ یو ما ته یو کس خبره یو کس ما ته فون هلو ما هلو څنګه ښه وي ته غواړې سره خبرې کوي ما او وي تا ته ما انعام را لګلې تا ته ملاو شو ما وي کم نه ما 20000 روپۍ را لګلې ما ته خو نه ملاو شي وي هغه پلان کوي آی ډي کې سنو مې واغس وغه آی ډي ستا تصویر لګېدل دي ستا آی ډي ده اوس موږ مختار کو ساده دي هغه نوم نه پڑھاوي صرف تصویر مې ني هغه وي چې دا هغه آی ډي ده نو مطلب ستا ډیر ستا ډیر پیسې ستا ډیر حق ستا ډیر حق ول سو دي ستا ډیر پیسې غلا سو دي او او نو هغه ته چې ماري ته تاسو 1000 روپے لیگل دي ما ته سج راو کدر مونږ غلام حسین وای چې زما ډېری پیسې غلا سوي دي او زما پیسې چې دي نور خلکو وړي دي دا ډېر بد کار دي باید د غلام حسین پیسې د دې انعام چې دي دا څوک یو نسي غلام حسین چې دي خلکو لوټلې دي نو غلام حسین چې دي باید غلام حسین نه احتیاط وکړي نه دا دی بیا غلام حسین رالی بیا کال درته رالی ما کال ډېر کال مې دي هغه خبره کوله اگر کس بیا ماته میسج راو کو می دا ګور ما 20000 اشنا ستیکار نمبر اور سے ماته راو لګل په دې ما 20000 روپے لګل دي مې زه دا غنه سیب شو زما په نوم هغه ته ملاوي شي یو کار خو شو زما په نوم سبب به مې ماته وشي یا ستا خو ډیر پیسې ستا خو ډیر پیسې دور دور سوي دي الله به خیر کې پښتانم ژوند دي پښتانه ژوندې دي تا ته به نورې نامونه درکوي تا ته به انشاءالله یو ځای باندې 15 لکه 10 لکه دورې پیسې درکوي مطلب یو یو سړی تا ته 10 لکه 15 لکه روپۍ به درکوي انشاءالله الله مهربانه دی ستا به مسلال کېږي خو چې چا ستا پیسې غلا کړې دي هغو ته وروبخه دا وروبخه هغه خو بیا